ته پکې نشم ځان لاخلې کوم ځای ګرته ملاویږي دلته کې منډه نه خواته منډه نه خواغه قبرستان کې مبارکي مبارکي پونه خټه ټټ خرسيږي حدا با ها او پسو باندې پونه درکې یو 25, 350, 400 روپے پہ پتے دے کتون کا لب خان شیرپوئے ماں کیمرہ مین نصر یاسر خان دے دا ہفتے روز دا راغلیو چار سدہ کی چکم دا سرکار لخوا دا محکمہ سماجی بہبود خصوصی تعلیم و خود مختاری خواتین ضلع چار سدہ زیر نگرانی آدی منشیات افراد چار سدہ بحالی مرکز برائے آدی منشیات افراد چار سدہ دا اسپتال دے دے اسپتال کی دے وقت کی قریباً 1500 مریضان دی او پا 1500 مریضانو کی 2 لس چکم دے نو دے 400 دا سرکل دی او باقی چکم دے دا پیخور کمشنر اغا پا منگم خواوی شوی دے اغم زمنگا خلق تی منگو چی داغوی میں لاجونو شی پا آغی من خپا نیو داغوی لاجونم پا کار دی خو پا 400 کی دے وقت کی دا پیخور دا مریضانو دا سرکار لخوا علاج کی گی خو زمنگا ایم پیگان او ایم نیگان چکم دی یا زلی انتظامیہ دا ز گرم گرم چی دوی تا پا 400 کی پوڑریان نخ کاری آئی سکون کی نخ کاری نو راشا چی زی ور تو خیم چی شابڑی تاری بوزم پڑانگو تا دی بوزم او یا دی دی نور علاقو تا بوزم چی پار درین سلورم کور کی چکم دی نو آغاز کی راشا دی خواتا لگا لگ راشا راشه مړه لګ راشه دی راول لګ راشه خبره کومه د دکو دین راشه راشه دی خدا راشه ها ها کدون کو سی خبره کومه ها ملکی جرد راځي وړه چا کار سي دی یارا سنگه خي دعوت ته مازور یا ها ها سنگه او د دې زی ها ها نشه خو نه کې کنه ول نه کومه یو دوانا کو دوانا کې اوایس دوان دوانس کی ای ګوره د ډیوی د کو نه لاندې تیار وتا ورې دلی کنه دا د دلته کې کوم دی د هسپتال مخ ته داري دلته دوی تر مریضان نه ملایږي او کمشنر چې کوم دی اتفاقی خبره ده په دې لار روان یو دارو را سره ملو شو بچی دشتا ها ها څو بزامن یو ډور ها بزامن یو ډور بزامنو یو او یو لور دی دا ها او علاج کول نه غواړي اسه علاج نه میار غادرې وکړه خپل تک کور خوش دی واړه بچیم دی کور میدان لدن د کور غمی تا سره چې سبه ته پټو مو خرصو مدې د الله چې ډیر غم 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 خوارې کا تا سره دوم رغمی د خپل کور سزرې دی خرص کړي تر اوسه والله کوي او سیزن ته بس پدې ډیرانو نګر زندا خبر لاټولم اوس په ځاغوي مرې ځخته پکې نه نو پدې خو به ځان لنه شالې کنه سره دې کور لم سودا مړم کنه خود نشی غم هم پکی وی بچی خو به اکثر نه خرم پتیریږي کنه بس مړ نه پدې ګرانه ګرانه کې پدې کبړ کار نه کیږي چې ته پکې نشم ځان لاخلې کوم ځای ګرته ملاویږي دلته کې منډه نه خواته منډه نه خواغه قبرستان کې مبارکي مبارکي پونه خټه ټټ خرسيږي حدا با او پسو باندې پونه درکې یو 25, 350, 400 روپے پہ پتے تو دے سو رزو کنن بس 350 پورا کی یو نیم سلم خرچ کرے یو نیم سل 200 یو نیم سل بنور شی نو چھ 350 بان تزان ل پونے والے نو کور تو پکے سوڑے نو بیا چھ اگے نہ پونے وا اگے نہ پے کبال لاٹول کما خرچ کم باگے کور تو پے میں ہاں چینی میں نی بدل کھیو ہاں یو سیز بس سیز من اگے پزان لوال د کور خیال خپوره پکې ساتي علاجونه د دوه درو کله مختلف هسپتالونو کې په خپل د کړو چا داخل کړي یا رور مې داخل کړو ها بل تیرا مې تر مې دا هغه داخل کړو رور لم دې خړ پوخ کو تر لم دې کنه ها اوس دلته کې چې کوم نو په دې سرکاري هسپتال کې خو خوراکوم دې خدای غره دلته داخلوم نو یرا ها سي دې جی خوانته کې اوس دا کور خرچار څه به زمانه ما کول لبد وړم ورزی وړی وم ورزی سه دغه خواش نه کوي مزه اوره ها علاج مزه نه کوي و او کو بیا دا سی کی غن و دا غي نه دا هر څه ها نوم دې سره ها ینه ډیر تک چې پونه هم په بون تیر ها زما ها ایرپان
ربانه سونه خپل ځواني شیخ آباد شیخ آباد شیخ آباد شیخ آباد کی مریضان نشه د پیښور نه ودل تر اوسه نه نه دا خو خیر د خبره نه ده خو د سلاج په کار دي د ودری هسپتالونو لړی وخه او د ودری هسپتالونو کې د خو زپلی شونه دي بیا راغی د ماحول ته چرای شونه دي ماحول کې بیا علاج راشي سی هسپتال د هسپتال دی الله دې نشنه په پونه درو خې جی او بل دا پونه پاسه نه لګی نو زکه د واپس شروع شي کنه نو بس دریم سوه باندې لکه دا ته د خبرې ورې دې سه په دې موقع یاره زدا ویم چې دا د هسپتال تقریبا 2 غزه فاصله کې موږ د مریض ملاویږي او دا غي علاج نه کیږي مخنیوي نه کیږي باقاعده په کیمرا باندې دا ویل کیږي چې یاره دلته دا د دیخو قبرستان یا د خوزب سټی تانه او د ډي سي دفتر مخه یاد کم دا شبقدر او تنګي خبره نه کوم دا د ډي سي دفتر مه ته د پونه خرسيږي او مطلب په کیمرم دی راغی زم رالم او دا आवाज چې من کوونو دا دړه د دړه کو چې زمنګ ځوانان دا بال بچدار سړی دی بال بچدار نه دی وای چې زره بچو غم کوم او سره په درینیم سو پونه اغه نمخ کې اغه غم کوم نو چونکه چې دی دا ډي سي دفتر مه ته او د ډي پي يو دفتر او د کور مه ته او د جج کورم د غلطه دی د دې مخ ته دا پروسس چلیږي نو موږ به د نورو د خاطی لا خو او د نورو د پټو او داسې د سین غاړو بسو وایو خو په دې سپیټل کې د پیښور د خلکو علاج کیږي غو زمو چرڅ کې پیښور نه اوس دی وخت کې مریضان راوست دي تقریبا 45 مریضان دي ماته خپل زو 120 هغه اندر ریکارډ دی وی دا جمله ماته ویل 120 دا 400 پکې 12 کسان دي صرف د دې لپاره راوستل شي را دلته سينه سوک چاپو وي دا 400 پکې سوک وینه د دې 400 دا اسې دا غبرینام د لپاره 12 کسان یا درې مروز د یا سلور مروز د چاغشت د دینه مخ کې چکم دی د پیښور نو پسې ګاډي راولي آیا په پیسو پکې دلته ولې علاج کوي او کپ پریوله کوي د دې موږ ته اس علم نشته ځکه دفتر کار دی او د کیمرا باندې زتا استخکار ما دلته درې ورځې د یو مریض د 400 د لپاره مينت کړی زارې کړی دي شتلې موته می ولاړې ما او درخواست موته کړی دي ټیسټونه می ولې د مریض وروړي دي مریض پخپل وته سره د رو د تر ورځې د مشر د کشر ولاړو شیر مال دلته علاج وکا او هغه له علاج نه کوي چې دا هغه شپارس نو د هغه پیسې جیب کې نه وي هغه مخامخ باندې سودا سي نامي ګرامي سړی نو زکه وانه غشتو او دی چې کمزوري طبقه والے سړی وي خدا کمزوري سړی بدا چل کوي کنه کم چې زوروري خدا چل نه کوي نو د هغه علاج پکې نه کیږي او د ډي سي او دغه د سوی د پیښور نه کسان نازي او دغه په وینا باندې هغه علاج کیږي زمونږ 400 یو داسې پسماندې علاقه پاتې شو چې روزانه پکې مرډر کیږي خودکشي پکې کیږي د ماشومان او علالي دل پکې کیږي او دغه شانتي غټ غټ کیسونه کیږي چې هغه مخ کله اخی هغه بنیاد وکړي شي کنه نو په بنیاد کې بیا هغه سړی نشي روزي نو په نشي باندې بیا معاشرم دا وي چې یاره بس دا نشي یو او دغه شانتي نور او چې کله د هغه د پاره د علاج ضرورت نو علاج ولا سو کم نه کوي ولا کتم کو یتیما یسیرا 400 شهر ناپورسان کې ایرپان چې کم دی په سړکونو باندې ګرځي د ایرپان علاج نه کیږي خو د پیښور د خلکو علاج کیږي یو دوه مداره چې دلته هسپتال یې ولدومره وړو کې هسپتال ورکړي داسې برای نام چې د 500 نه زیات کسان هغه نشي ځای کولی نو په کارو چې د 400 کې چېرته غټ بلډنګ نو غټ ځای نو چې غټ ځای ورله ورکي نو دام په کار چې دی له غټ ځای ورکي او مونږ دا وایو چې پیښور د خلکو علاج دی موشي خو زمونږ ډیپټی کمشنر صاحب او زمونږ دلته کې انتظامیه د هغه کمشنر صاحب وړاندې به یې بې بس ځکه چې غټ افسر دی خو هغه غټ افسر ته زه دا وایم چې صاحبه په پیښور کې دنیا د خدای هسپتالونه دي په پیښور کې چې کم دی نو دغه چاپی چې وخی نو دغه هلته داخل کا هلته کې تاسو په بجټ اخلې مونږ 400 کې کوسه په کوسه ګرځي دا خو اتفاقي ده رے د دې مه ته ایرپان چې کم دینو ګرځي ایرپان ولې علاج کول نه غواړي ولا ولې ولا زنه شم کول چې د هسپتال ته زه بوزم نو ما د پد درجه غري هغه صوفي صاحب چې کوم خبره زه وکړله چې یاره زه لاړم او زه داری ګرځم درې ورځې مې ډغرو وخلې او زما مریض داخل نه شو چې خټ ټیسټونه ورسه نو بیا به ویل چې شهر ناپورسان کې به موږ دغه خبرې کوو موږ به خپل حق ادا کوو خو زه دا انتظامی نه د دې منتخب نمائندگانو نه د حکومت نه دا غوښتنه کوم چې 400 کې دا پوډریان او دا نشیان او دا اسکون کې ډیر زیات شوی دی د هسپتال د غوې د پاره کاپی نه دی دلته بل هسپتال هم کولو شو د هسپتال لږ غټ بلډنګ کې وړو کې دی دا ډیر وړو کې دی او بیا په دې وړو کې بلډنګ کې د پیښور مریضان دلته کې 40,000 او 30,000 د یو مریض غستل کیږي د ایرپان د کمی ورکی ایرپان 350 روپے به پونه له پیدا کی چې پادیره کې والی په دغه دیره کې او د دین علاوه به چې کم دنه کور ته پی موړي او دوه بچو له هم دغه کوي نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي کتون کو نور دې کې الفاظ ختم شي زه په کوم اړه خبر وکم دا خلک زه په کومه پی کما چې داسې حکومت ته په دې صوبه کې
چې خیران بشي چې موږ د دینه پسوم دی و چې د خکارونه کیدا څه خال خکارونه دی صرف تصویر ټک تصویر پړک او بزه په تصویرونو او په ټویټر او په یوټیوب باندې ټول حکومت چلیږي ازمکنی حقایق چوغورې ناغه دادی په خپل دواګانو کې میا ساتل ډیر مننه.